سلامونه دوستان، امید لرم چې روغ او جوړ به ستاسو. ګرانو دوستان، یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډیر زیات خوندور ویډیو کې راهلم. ګرانو دوستان، نو که څنګه چې تاسو دغه سی ویډیوګانې ګورئ، لکه دا زما ویډیو او همدارنګه دا د محمد نبی ساحل ویډیو، همدارنګه دا د ګلبدین نه ویډیو، یعنی مونږ تاسو څنګه کولای شو چې دغه سی خسته خسته ویډیوګانې مونږ تاسو په خپل موبایل کې جوړ کړو. مونږ تاسو یوازې خپل تصویر ورکړو او مونږ تاسو تصویر څخه داسې خسته ویډیو مونږ تاسو ته جوړه کا. یعنی په نن ویډیو کې تاسو ته همدا طریقه درخم چې څنګه مونږ تاسو کولی شو چې مونږ تاسو یوازې خپل تصویر ورکړو او مونږ تاسو ته دغه ښایسته ښایسته ویډیو جوړ کړل. لکه څنګه تاسو دا زما ویډیو ګورئ، همدار محمد نبی ساحل ویډیو ګورئ، د ګلبدین نیب دغه ویډیو ګورئ، نو دغه ویډیوګانې مونږ تاسو څنګه کولی شو چې په خپل موبایل کې جوړ کړو. نو دوستانو، تاسو سره دغه ویډیو تر پایه پورې ګورئ. دوستانو، تاسو که چیرې تاسو مونږ په چینل کې نوي یاستئ او تاسو تراوسه هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی، نو په ډېر زیات درنښت باندې هیله کوم دوستانو دغه سبسکرایب چې تاسو ته ښکاري په دې سبسکرایب باندې کلیک وکړئ. دوستانو، او په خوا کې کوم بیل یا د ګنټې نشان چې روزي په هغه باندې کلیک وکړئ او په آل باندې کلیک وکړئ. دوستانو، په دې سره بس موږ هر یوه نوې ویډیو تاسو ته په وخت سره دررسیږي. او دوستانو، یو اپلیکیشن دی، هغه اپلیکیشن به تاسو ځان لپاره را ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو، اپلیکیشن لینک په ما په ډسکرپشن کې بریښي. که ډسکرپشن تاسو ته نه معلومیږي دا کومه ویډیو چې تاسو اوس مهال ګورئ، دې په دې لیکنه باندې تاسو کلیک وکړئ، نو لاندې یوه زیره خلاصېږي، دې ته ویلی شي ډسکرپشن. داسې به ما لیکلی وي د اپلیکیشن لینک، نو تاسو به راشئ په دې شنه خط باندې به کلیک وکړئ، په اسانۍ سره به ځان لپاره اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو، چې کله اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ، تاسو به اپلیکیشن خلاص کړئ. چې کله اپلیکیشن خلاص کړو، نو تاسو ته لږ څه ورته کې تر څو د اپلیکیشن مونږ تاسو ته خلاص شي. ګوره دوستانو، د اپلیکیشن مونږ تاسو ته خلاص شو، نو که لومړی مونږ تاسو دلته راشو، مونږ ته دلته خپل تصویر ورکول، تاسو بل ته کلیک وکړئ. چې کله مو دلته کلیک وکړو، تاسو دلته به دوستانو تاسو خپل تصویر کړئ. چې هر تصویر تاسو ورکوئ، نو دلته په ګلرۍ باندې کلیک وکړئ، له ګلرۍ څخه به تاسو خپل تصویر ورته انتخاب کړئ. چې کله مو خپل تصویر راو، دلته به تاسو یو گیفت، هر یو غواړي چې په هر رقم تاسو خپل ځان راولي، په هر رقم تاسو ویډیو جوړ کړئ، نو په یو به تاسو ځان ته انتخاب کړئ. که هر رقم تاسو غواړئ چې تاسو خپل ویډیو جوړ کړئ، نو تاسو به لاندې راشئ. دلته تاسو ته لیکلي چې هر رقم ویډیو تاسو خوښوئ، که د ټیکنیکل په نړۍ کې خوښوئ، که د کرکټ په باره کې خوښوئ، که د سپورټ په، هر رقم چې ویډیو تاسو غواړئ، نو په دې کې شته. ګوره دوستانو، زه اوس یوه دغه کرکټ ګوره دغه ویډیو ده، په دې باندې زه کلیک کوم. چې په دې باندې کله کلیک وکړم، نو لږ صبر ورته کوم تر څو دغه گیفت دا ډاونلوډ دا پای ته ورسیږي. دوستانو، وګورئ دوستانو، هغه ډاونلوډ چې دی هغه پای ته ورسید. ګورئ دوستانو، همغه زما ګوره زما تصویر دی، او زه چې دی دغه ور چې دی مړ کوم. وګورئ دوستانو، زما تصویر چې کوم ورکړی دی، نو تاسو دلته خپل تصویر ورکوئ. تاسو چې کوم یو ګفټ خوښ وي، تاسو په دې کې ګرځئ. د سپورټ هر رقم مختلف شته دی، تاسو ځان لپاره ډاونلوډ کوئ. یوازې 50 کی بي، 100 کی بي، دومره سایز لري، او تاسو ډاونلوډ کوئ. ګورئ تاسو په هغه سي ویډیو جوړیږي. ګورئ دوستانو، څومره ښایسته په طریقې سره دغه ویډیو موږ ته جوړه کړې. تاسو چې بیا ګلې ته سې کول غواړئ، نو تاسو دلته په ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. ګورئ دوستانو، ته دلته ډاونلوډ کړئ، تاسو په ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. چې کله په ډاونلوډ باندې کلیک وکړو، نو دوستانو دا وګورئ فایل سیو. نو دوستانو، دغه ویډیو چې دی، یا دا ویډیو چې زموږ ساس په ګلری کې سیو شوه، نو په دې هیله دوستانو چې ویډیو مو را سره خوښ شي وي، که ویډیو مو خوښ شي وي، اتمن در سره لایک او شیر کوم. میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم در سره اتمن سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشاله اوسئ.